اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. یمایم د لغمان ولایت اوسیدونکو، او زما بالخصوص د افغانستان او د افغانان خصخه د هیله لرم چې خپل راکړور کړ چې کله کوي، نو هیله ده چې د افغاني نوټونه خو ساتنه وکي په غوړو لاسونو، او هیله کوم تنه چې په خپل په پیسو باندې یاداشت او دا شوینه نور مونیل کی او په جی بی باکس اكونه کې وساتي. او زه بل خصوص د افغانستان بانک د بری حیات څخه هم مننه کوم چې د افغانۍ او ارزښت د خارجي اثر په مقابل کې ډیر ښه ساتل دي. او نن سبا چې موږ تاسو ته معلومه ده چې زمونږ او تاسو افغانۍ د خارجي اثر په مقابل کې خپل ارزښت ډیر ښه ساتل دي، او هیله لرو چې کوم افغانان چې کا تجارت کوي، کا خپل موټر اخلي، کا هر جنس اخلي، کا هر تولید اخلي، نو هیله ده چې په افغانۍ باندې راکړه وکړه وکړي ترڅو زمونږ د افغانۍ ارزښت ورسره لاخ شي. او هیله ده چې د نورو خارجي اثارو څخه راکړه ورکړه مکوي، خپل تجارت په خپل افغانۍ باندې وکړي. مننه.